زمون نننی غونډا په دې رابطه جوړه شوې ده چې د اتو ولایتو نه تنه بندیان چې په باګرام په جیل کې بندي وو او مختلف وختونه یې تیر کړي وو او د هغو بندیانو د خلاصېدو په رابطه د محترم قاری صاحب څخه ډېر د دې پروسې ضمانت کوونکي په لاندې ډول دي. د ناتو د قواوو مشر او ډګر جنرال هارور د ناتو د قواوو معاون صاحب څخه ډېره زیات اوس له محترم برید جنرال قاری صاحب محب الرحمن څخه هیله کیږي چې هغه راسي او تاسو ته خپله وینا واوري. We are now partnered closely with the government of Afghanistan. And part of this transition and working is to ensure that in the future, anyone detained is not only in the eyes of Americans, in fact, not in the eyes of the Americans, but in the eyes of the Afghan people. And while we have started this process,